سړی مشرک دی او د دو په دې شرک باندې اعتقادي جازم موجود دی، دا ته خو یقین وای کنه، دا یقین په غلط شي دی. نو ته ورپسې لګیا وې چې هلکه دا ستا عقیده خطا ده، دا د شرک کفر عقیده ده، په دې الله خفه کیږي او بیان دیو تا کو و قرآن دیو تا بیانو و عقلی دلعیل دیو تا ویلی که قرآن چه تا تا دعوت طریقه خیخ عقلی نقلی وحی دلعیل دیو تا بیانو ول ده سلی پا دی خپل عقیده که لک شک پیدا شخ چانا که دیج زی پا خطای مخ خو بیا خو پیم تینگ دی کنا پا غیر تینگ دی نو دیت اصل که ری بویخ چ غلط شی باندې ته ټینګې معنی دا شی دا اوس غلط ته کو صحیح دی. نو تا فیصله وکړله چیرې کېدی شي دا صحیح وي، کېدی شي کېدی شي صحیح وي، څه معنا خطا احتمال پکې راغی کنه، خو بیا هم پې ټینګ ولاړې نو دیتا اصل کی ریب ہوئی آگی یقین نے لگ رو خوزاو یقین نے رو خوزاو ریب تے راوستو دیور پسی بیان خدے سکھا خیلی سڑی کی لا روزی خا یر کی دیشی تم سی وی خا نو طور پر ان خطے وی پری خودے دینا نو تر دی چی سڑے دی شک تر رو رساو شک قطاوی لیل تکر چیدہ سی شیدے مستوی طرفین ویلے کسا پا شک دیوا چولا ما چستا دا سیدہ و کسا ما دا سیدہ سڑے اس گرد وار کخا شک دی مستوی و طرفین تا ہوئی تاویزا اس کارو شو خا تکا دا غین خوزاول گرانو کن اینو خو خوزید خا ریب تا دی راوستو دا ریب نا بعد دی اس شک تا راوستو نو بیا دی پی کار کار حمد دی نا بیر بس کارو کارو تای راشم دا کار میں دیخا دا سړی سمو زون ته دی راوستو ستا په دې غالب ګمان راغی چې دا ته صحیح وي او دغه خطا دی. نو بیا دې پرېښودنه ځکه چې پرېښود بیا په شیطان کار کوي کنه بیا مه پرېږده. نو همت دې نه بیلو، کوشش دې پې کاو کاو تر دې پورې چې اعتقادي جازمه اوس دلته جوړ شو چې دا دین حق دی او هغه باطل دی، دا رتبی دی، دا ټول د زړه سره دا کارونه کیږي. د یو شی په باره کې د ده دا صفات دي، نو ریب دی وپېژنه. تفصیل مې دې لپاره وکړو چې ریب وپېژنه. ریب دی وجنه اوس بل څه تعبیر مونږ نه کیږي نه، نو مونږ وایو دا شک مقیده دی او شک مستوی الطرفین شو. د دې ریب مقابل اصل کې بیا ځوان راځي دی بل جانب کې. نو دا رتبی دی د زړه او صاف دی د یو شی متعلق راځي دا ازده کا یقین پور رو رسی دی یقین کې به تر وروسته بیا درې ووایم وروسته واقعه د ابراهیم علیہ السلام کی بیا ال تک یو وایو درې واړه نو هغه اشکالات ال تک بیا بدی سره بیا د فشار بعضی مفسرون دلته ذکر کړي، بعضو ال ذکر کړي، بعضو هغه سورۃ تکاثر کې ذکر کړي دي. چا خو یقین کې بیا درې رتبې دي، نو دا په یو طریقه باندې خدا زړه نه دی کنه دیو جن خوتا قلب وی کنا چې دا په ځای ټینګیږي نه. وما سمی الانسان الا لانسه وما القلب الا لانه يتقلب.
چې دا انسان ته دا انسان دی د وجه نه وایي چې دې کې د خپل همجن سره ډېر لوی اونس دی، شی فطرت هم خراب شوه، زناور ته جوړ شوه، او دې قلب ته دا قلب دی وجه چې دا په ذهن ټینګېږي، دا خو اوړي راوړي. حدیث کې ولی مثال ذکر کړ چې کری شتن فی فلات، صحرا کې بڼه پرته ده نو چې اوار راځي نو چې دې طرف نه لاخوی وړي چې هغه طرف نه داسې وړي ټینګېږي نه، دا زړه داسې دی، حالاتو مقابله نشي کولی، دا ورسره اوړي راوړي. نو ریب خدا شک مقیده شو، شک مستوی الطرفین ته وی، معنی شک مقیده دا چیر دا بوز حق ویو کنو غیر دازی غالب گمان میدائی چه دا ناحق دیخ، ریب اصل که داره، شک داره چه دا بوز حقی کو حق بنی، دا شک شو. نو چې لا ریب وي دې کې ریب نشته، شک خو نه نفي کوي کنه، ته خو نفي د څه راغلی ده، د ریب راغلی ده، شک نشته دی، شک لفظ خپله راوړي. نو ټیک ده، شک هم پکې نشته، ریب هم پکې نشته دی، خو دلته نفي د ریب کړی ده، انفی د شک وروستو کې په ځان په لنډ اخلاص کې په دې طریقه باندې دا شک مقیده نفی کو او وروستو شک هغه انفی کې فین کن تفی شک کن سره یا نور زوینو کې دغسې دي. نو دلته دا مقدمه چې لږه یاده کړئ دا وروستو بیا اصل کې پکاریږي، او هغه زړه خبره بیا را به یاده کړئ کنه چې اوس مانه سکه چته ایز لفظی معنی کو مکن عدل تو سمانه گه زکو ناری دل تو کوسا لارے بفی و سمانه دخ شک نیش دی پدی گه خود شک معنی شو لگه ریب معنی من کولی نیشون زو کو عجم یو کنه خ چاڑاگان یو خ دا خیفه با اول جوڑه خ چه زما علم دیر ناقص ده زما جبه دیر ناقص ده ځان ته چې عجمی وای خدا په خپل د اقرار کې چې زما عرص ناقص دی خا. نو دلته دغه مشکلات پکې دي. نو دین علاوه نور معنی حوادث الدهر حسرت دغه معنی مراد دي قریب المنون غوندې خا. و بہرحال دے دویم صفت دے چې چې ته شک ونه کې او د الله طرف نه دی وکړه ما ته وي داسې پکې ډېر شته دی قسمه قسم طرقو سره شیطان کار کوي، ځان ته وی مؤمن بلکې ځان ته سنی وی او عقیده دغه ده قرآن بارک ویلی کې ستاسو عقیده ده دغه وجه نه دا نور فقهی اختلافات پکرال چې په قرآن قسم کیږي او کونه کیږي خا هلکه تی اختلاف ته ضرورت دی خو پته ولګي ستا عقیده دا ده چې په دې کې د شک دی چې دا د الله کلام نه دی، دا د الله صفت نه دی، چې د الله صفت شي نو څنګه پې قسم نه کیږي. هدل للمتقین دا درېم صفت شه، هدن ماده خو پرون تیره شوله اهدنا کی کنه دا هم هغه ده چې تاوی اهدنا صراط المستقیم هم ده ده کنه ذالک الکتاب لا ریب فی هدل للمتقین بل چرته زی هم په دې کتاب روان شه دا صراط مستقیم ده نو دلته اشکال دا شو لیکن ته اشکال چې کوم جوړ کو او ماغه اشکال دی اشکال او ماغه دی خو هلته کې جواب خو په اسانه خلاص شو چې نه د هدایت دغه دوه معنی نه دي او یو درې مراواله
چې موږ یې معنی څه شول؟ ثبتنا، په معنی د ثبات دی. نو بعضو دلته هم ځان په لنډه خلاص کړی دی، وایي ما هغه معنی راواړه کنه. اشکال هم هغه دی چې ته متقی شولې نو ستا هدایت ته کوم ضرورت پاتې شه؟ خدای اعتراض پرون هلته موږ وکړو کنه، چې دغه متقی و چې دغه صفات و الله سره داسې راز لرلو. نو چې دغه متقی نه وي، دا په صراط مستقیم نه وي، نو بل به څوک وي؟ هغه اعتراض دلته هم دی. نو بعض ځان هم په لنډه دلته ما هغه ذکر چې نه هدل للمتقین معنی مثبتا للمتقین، دا متقیان لرا په دې هدایت باندې په دې تقوا باندې ټینګون کې دی. داسې ځانې په لنډه خلاص ده. دا معنا هم فی نفسی صحیح ده، ثبوت پکې نشته دی، واضح هم ده. قرآن وروستو بیا خپل وضاحت کوي چې څنګه هدل للمتقین دی. چې مؤمن متقی دی، ایمان یې راوړو، شیطان یې نه پرېږدي. ځکه په مشرک باندې چې تا کار کاو کنه، او داسې د هغې هم لیډران شته کنه، هغه دوه ډلې دي، هم جنات دي او هم انسانان دي. هغې طرف نه دواړه کار کوي، دې طرف نه یو کار کوي. نو تا ایمان راوړو خو هغه دې نه پرېږدي، نو ځان به څنګه مضبوطه ہے؟ نو یو یې ته پرون چې الله سره ربط ساته، دویم یې ته دا وویې چې قرآن سره ربط ساته. نو چې د الله سره ربط ساتي او قرآن سره ربط ساتي، نو دا دواړه ډلې تا نشي گمراه کولی. حاصل یې دا شو. او د صحابو مشهور قول کو ایمان مضبوطول غواړو قرآن ته راشه. ایمان اجمالی اول د هغې اقرار وکړه، زړه کې کېده، او هغې له تفصیل ورکول، د هغې ثابتول، د هغې مضبوطول، دا بیا په قرآن کېږي. امام ترمذی دغسې بیا مرفوع روایت راوړی دی. نو بنا په دې هدل للمتقین شو. خو دا دویمه معنی چې لږه واخلې، چې هدایت په خپله معنا واخلي، چې پرون ما تاسو ته وایي کنه چې هدایت دوه معنی دي. یو اراءة الطریق دی، نو دا معنا باندې قرآن هم دی. پرون دا خبره خلاصه کړله، دلته هم هغه معنا واخله. متقین ته راشه، لام خو جاره دی، خو واضح دی، پای کې خو شک نشته دی. تقوا قرآن کریم مخکې مونږ وی دا بعضی الفاظ په اعتبار د عموم په کې اشکال دی، نو دام دا هغې باب نه دی چې دا دومره عام دی کنه، عمومی دومره زیات دی په اعتبار د افرادو د مصداقاتو چې دا صورت وګوره یا ټول قرآن وګوره تا به حیران کیږه. مسئلہ به ذکر کی دا تقوا کے داخل ده، مسئلہ به ذکر کی دا تقوا کے داخل ده. نو ټول قرآن د تقوا تفصیل دی، حاصل دا شخه دا تقوا داسې لفظ دی. نو اشکال پکې په دې اعتبار دی، اشکال صورتونو مخکې مونږ ذکر کړ، نو د دې عموم د وجه نه کله اشکال راشي چې لفظ معنا ډیره زیاته ده، ډیره عامه ده، راغونډول یې ګران شي. نو دا د قرآني آیتونو او د بعضی احادیثو په رڼا کې دا تقوا کې درې رتبې جوړېږي. اشکال به آسان شي.
وسره بده قران عظمت شان عمرای چې دا هدل للمتقین ولې وې رستوی هدل للناس دته وی هدل للمتقین نو هلته خو اشکال نشته خو دلته خو اشکال دی نو چې دا درې رتبې دې زده کړلې خبره په خپل اسانه شوله معنا لغوي ته اول راشه خبره به نورم اسانه شي تقوا وختو کې مونږ معنا کو ځان بچ کول متقی هغه ځان بچ کوي نو لغت کې تقوا دي ته وایي چې ځان د موزي سيزونو نه بچ کوي نو په دین کې هم تقوا هغه شوله چې په دین کې کوم موزي سيزونو ځان هغې نه بچ کوه دا معنا چې اوس دلته کې دا ناقصه ده دا معنا شرعي نه ده نقصان پکې راځي نو ځکه ما ته قرآن ټول د تقوا وضاحت کوي نو کامله تقوا چې معلومه بس قرآن ګوره د عمر رضی الله عنه یو واقعه او دغه سید ابو هرره رضی الله عنه دا سیوطي دور منصور کې را نقل کړی ده ابو هرره رضی الله عنه نه او قرطبي دغه د عمر رضی الله عنه دا را نقل کړی ده چې ورځ سوچ کوې دا څنګه تقوا ده زمون په دې سر خلاص نشه ذکر لوی مقام د تحیر او عقل ته سی واشي سوره احزاب کې یا ایها النبی اتق الله وتل المتقین معنا چې دې ذکر نه هلته به اشکال ختم شي کنه زکات د متقینو سردار دی نو چې د متقینو د سردار د پاره هدایت شو نور د پاره په طریقه ولا شي کنه دا تقوا چې نه دې زده کړو ته حیران چې دا اوس رسول ته څنګه حکم کوي چې اتق الله وانه تقوا حقیقت باندې ځان پوهه کې اشکال په خپل ختمیږي دی وجنه مرزنه نو حیران دی چا خو پاربي خپوې دخه مکه مې ته وې کنه بای زونه ګوره داسې چې دا څوک وایي چې قران زده کړې د پاره سره پاربي کافي دا عربو کنه عمر نه ته پاربي خپويږي خا سوچ کې دې چې دا تقوا اوس څه دی قران دومره لوی اهتمام سره ذکر کړی دا ابی رضی الله عنه راغی دا عظیم شخصیت ته صحابه کرامو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم رستو آیت الکرسی کوایو مبارک بادی ورکړه چې تا تر استا علم مبارک شي کې سړی فارغ شي کنه فارغ التحصیل چې خلق مبارکه ورکی کنه رسول الله صلی الله علیه وسلم امتحان واغستو امتحان کې پاس شو سم مبارک شه تا تر استا علم مبارک شي دې دغه ځین روح کله ایو سرٹیفیکیٹ وته ورکو چې اقرأهم ابی خو قرآن یادون کې دا ابی دی خو ګوره ما مخکې تاسو ته وایي چې دا قاعده به یاد ساتي چې د یو سړي صفت کول په علم کې دا تقاضا د دې نه کوي چې بس د دو هر یو شی صحیح دی دا د دې تقاضا نه کوي دا اوسره مونږ ځان نه ملازمه جوړه کړې ده چې الله دې مقام د پاره نبی را لېږلی دی امت کې دا مقام د چا نشته دی چې هغه هر څومره لوی عالم شو چې د هغه د هره خبره دا صحیح وي دا امت کې دا مقام د چا نشته دی دا رتبه د چا نشته دی
دیو جن امام بخاری را نقل کړی، عمر رضی الله عنه قول را نقل کړی چې انت ومع ذلك، د دې سره سره چې ابی رضی الله عنه دمر عظیم شخصیت ته رسول الله صلی الله علیه وسلم تزکیه کوي، سند ورکړه چې اقرأهم ابی، ومع ذلك ندع من قول ابی، د دې سره سره موږ د ابی بعضی اقوال پرېږدو، قرآن کی پرېږدو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سند هم قرآن کې ورکړی، دا ته دا ښیي چې شریعت د نبی نه بعد دا مقام چاته نه ورکوي. امام بخاری دغه روایت راوړی، دا بخاری خو څوک سمه وایي نه، نو دوره کوي نو دور کې خو بس دوران دی، نو هلکه دوران خو هلته تعویلي منطق چې دور باطل دی که نه، ولې دا کارونه کوي؟ دې سمه ووایه، داسې ناشنا کتاب یې لیکلی چې ایله د ایمان جوړیږي. نو ابی رضی الله عنه عظیم شخصیت دی، ورته وایي امیر المؤمنین په څه سوچ کې پروت یې، نو یاره دې تقوا هم اغستې ما چې د دې به اوس څه معنه یې، وایي چې دا خو اسانه ده، هلکه څنګه اسانه ده؟ وایي چې معنی لغوي دې زده کړه، د معنی شریف په خپل زده کېږي، خو ته معنی لغوي ته پوره نه رسېدلې. هوی څنګه؟ وایي جی چې ته ځنګل کې دې سفر کړی دی، هوی او ولې مې نه دی کړی، ډېر سفر مې ځنګل کې کړی دی. هوی نه هلته چې تا سفر کوو نو څنګه روان وي؟ پیاده روان یې ځنګل کې، ته څنګه ځې؟ وایي داسې دا کپڑے مې ځان سره را جوختي کړي، هلته خدا غني دا کیکر میکر دا هلته ډېر زیات دي، او دا لارې تراوتی سانګې او غني پکې دي، چې ته ما خوک نه کی او کپڑے لا نه نیسی، کپڑے بسیری کی خوا. نو داسې ډېر په احتیاط زما ځان مې عمران غښتی دی، کپڑے مې عمران غښتی دي، او تلل مې ډېر په احتیاط دي. وایي هم دغه تقوا ده که نه؟ تقوا څه ښکري خو نهشي، خو دغه تقوا ده که نه؟ هم دې ته تقوا وایي، معنی دین کې به دومره په احتیاط ځي، خا دومره محتاط تلل دې ته تقوا وایي. وته یې لمره سودا دي لاله وکړه، خا نور خو العاقل تکفیه الاشاره دی که نه؟ بس وایي اوس مې سودا ووتله، دغه د تقوا لغوي معنا ده. شریعت کې ما ته وي دلته اوس نقصان راځي که دغه معنا ته دلته راوړې. نو په دې وجه درېو حصو ته چې دې منقسم کړله، اله به پوره وضاحت راځي که نه راځي. دا درې رتبې جوړ کړه قرآن کې وروسته راځي، سورې نساء کې به راشي، هلته په یو ځای درې واړه ته راوړي، سورې شعرا کې به راشي، نور به هم ځای په ځای راځي چې درې واړه په یو ځای ذکر کوي، او دا یو دا خو ډېرو ځایونو کې ده. یا ایها الناس اتقوا ربکم، دا اوله رتبه ده. اوله رتبه څه ده؟ معنی اتقاء عن الشرك والكفر والنفاق، ځان بچ کول د شرک کفر منافقت هغه څیزونه چې هغه په عقیده کې مخیل دي، د ټول نه ځان بچ کړه، دا د تقوا اول رتبه ده. الذي يتقي الشرك والكفر والنفاق، دا اول رتبه شوله. دا دویمه مشهوره ده. بیا که عام خلک ویي فلان کې سړی ډېر متقي دی، نو دا بیا دغه مشهوره معنی لکه یا ایها الذين امنوا اتقوا الله وابتغوا اليه الوسيله، سوره مائده کې براشي کنه. دلته اوس دا دویمه رتبه مراد ده، چې ایمان نه بعد حکم د تقوا، دا څه معنی لري؟ خو ایته هم دغه مشهوره معنی ده چې دوی د هغې نه تعبیر کوي، امتثال الاوامر و اجتناب النواهي، چې کوم اوامر قرآن و سنت کې تاته شوي دي د هغې امتثال کې
حتى الوسع او چې کوم نواهی دي دا غنه اجتناب کیا منځ او داس روجی زکات وغیرہ دا کې او چې کوم ناروا کارونه دي ځان بچ کینو خلکو یې دا ډیر متقی سړی دی غلط کارونه ځان بچ کی سم کارونه کوي د دوه مرتبه دا درما رتبہ الذي يتقي الشبهات حدیث امام ترمذی راوړی او امام بخاری ډیر اوږد راوړی دی عقیۃ السعدی رضی اللہ عنہ روایت تھے التے لفظ د متقی راوړی چې یو بندہ متقی نشی کې دے تر دې چې دے دا شکوک او شبهات وغیرہ پریک دی امام بخاری راوړی خو هم دغه راوړی خو طریقې جدا ده هغه هم نه دغه معلومی دا حاصل معنی مو ذکر الذی یتقی الشبهه مشتبه سیزون هم ځان بچ کوي نس نشته چې دا ګناه ده خو دې ویره کې دی شي ګنای یا ګناه ته پی ورسمه ګناه د پاره سبب جوړ شي صدن لذریعه چوته تاسو آیا هغه هم ځان بچ کوي دا د تقوا درې مرتبه ده نو دا درې رتبې چې دي زده کړې اوس دلته هدل للمتقین وایا چې مؤمن خوشوي لکه موږ دغه روایت کې تعلمنا الایمان ثم تعلمنا القرآن نو چې مؤمن شولې د دویمې رتبې ته به اوس څنګه رسي دا قرآن خورا کنا دویمه رتبه تا کو ځان رسول غواړي د متقیانو قرآن باندې به ورسی ځکه قرآن تا ته اوامر خي قرآن تا ته نواهی خي نو چې قرآن دی وې د دویمه رتبه ته به ورسی نو هدل للمتقین شي کنه شخه چې دویمه ته دي ځان ورساو اوس به ځان د دې جوګه کې شرط دا مشکوک شجونه مشتبی زونه ځان بچ کول پکار دی دا صفت بزان کی سنگ راولی دا با قرآن وے پا قرآن بزان پو یکے علا بدر کی دا صفت رازی خواه دا صفت ها دا دا قرآن کمال دی دا بتا کی راولی خواه نو چه دویمی رتبی تا راغلی نو درمی تا با دیو رسی بیا خواه نو چه درمی تا دی رسی رسی نو بیا بزیتا مرسی دلی خواه دا دا سی کتاب دی دیتا اشارہ روز تو قرآن کریم خپل کئی معنی قرآن کریم دا سی کتاب دے چھ ایس حالت کی دا دین استغنا نشتا دے خواہ دا سورہ ابراہیم آخرانی آیت تے دا گر دا دا قرآن صفات دا غلطا مگو رہا آزا بلاغ للناس دے یہ صفات شکا معنی دا دې د پانه چې بس عزت کو ختمونه کوا خا اذان پہ عمل کوا نا د اول صفات ولا دل ترو چې دې عزت کا د ابوس بل تر سه معنی هاذا لیو بلغ دا دې د پار راغله چې دا به خلق تر سه او للناس او هدل للناس په صفات کې مشخه نغیت سره رسول الله ده دویم صفت ده ولینظروا به ده دویم صفت شخ دریم وګورا ولیعلموا انما هو اله واحد دا د قرآن عظیم شان صفت وګورا ابتدا کی مونږ وې چې توحید قرآن بیان کړی دی بل کتاب یې داسې نشي بیانولی نو کته دا مسله سمجھ دکے چھ اللہ یو دے نو دا پا قرآن کی دیخوا وَلِيَعْلَمُوا اَنَّمَا هُوَ إِلَهُ وَاحِدُ دا دا قرآن صفت دے دا دا بالکتاب صفت نشتے دیر خلق با کتاب توحید لکی خو بیام چھے تپوسو کی پا توحید نپوئی گی قرآن چھے دے ندے ویلے توحید نشیز دکے ویلے دا دا قرآن صفت گو رکھا اول رتبہ دا تقوائی پا کتاب ذکر کر لکھا بیاسوی ولی یذکر اولو الالباب اولو الالباب شو
قرآن چې ورېدو او یرید غلطو کارونه ځان بچ کو موحد شو نو بیا به قرآن له چوټي ورکوي وی نه ولی ذکر اولو الالباب اوس اولو الالباب شو نو دو تم نصیحت ورکوي دا نصیحت څه دا درې مرتبه قرآن نه هیڅ حالت کې چې ماشومې ازده کوه لږ لوی شوې الله توفیق درکړي یاد یې کړه لږ لوی شوې معنی ازده کوه لږ لوی شوې سمې ازده کړه سره د تفسیر نه او چې ورپسې لړې عمل پې شروع کړه او بل ته خیا نصیحتونه ته اخله ټول عمر سره دا کتاب انختې دا داسې کتاب دی چې یو کلاس دوه کلاسه درې کلاسه لس کلاسه سره دا نه خلاصیږي دا داسې عظیم کتاب دی چې د ادنا نه واخلې تر هغې پیش دو پورې ښه لا متناهی درجاتو د علم پورې د دې کتاب نه استغنا نشته دی دې ته وایي هدل للمتقین دا د قرآن صفات د ته بیان کړل مونږ وی اوس متقی پکې لا څه شی دی ځکه متقی خو لغت کې هلته دغه وکړه نو دا متقی دپاره هدایت دی اوس څه معنی دا خو لغت کې نه چلیږي که نه نو هدایت معنا خو چونکې مخکې واضح شوله متقی اوس د تخین وی راځي زه درته وښیم نو دا پخپله تعریف کوي دته چې متقی څوک دی دا هغه حقیقت شرعي دی او دا د تعریفونو کتاب هم دی ښه دې ځنه حقیقت شرعي دی ته دا اولنی حقیقت شرعي ښیي چې په شریعت کې متقی چاته وایي ښه الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون مخکې آیت کریمه کې دو قرآن عظیم الشان اصول صفات بیان کړل اور تاخیر صفت ذکر کو خدا للمتقین سره داغی مختصر وضاحت عمو کو پائی کی لفظ د متقیانو داغیم سلک ذکر و شو ومنگوی دا شریعت او د قرآن اصطلاح غیر دا د اصطلاح د لغت او د اصطلاح د عربونه نو په آخر مناسبت باندې الذين سره دا اوس تعریف کوي د متقیانو دا متقیان څوک دي دې ته تعریف شرعي حقیقت شرعي وایي او خلاصه کې مونږ ذکر کړل چې دا اوس د منونکو احوال دي چې څوک د کتاب منونکي دي داغي څه حالت ته داغي څه صفات دي دنیا کې دي ته پدې منلو سه ملو شو آخرت کې به سه ملاويږي نو وایي اولنی صفات د دیم څه صفات ذکر کوي او دا ټول مجموعه به بیا د متقی تعریف شي د دې اولنی صفت دی ایمان بالغیب الذين يؤمنون بالغیب تاسو دې ترکیب کله سلم اصول وایي دا وضاحت د پار راځي الذين کې خو اشکال نو دام دا حقیقت کې اسم اشاره ايؤمنون او مضاری صیغه دا ایمان نا او باب یا جاره دا او الغیب دا یو اسم دی د ما غابا عن علم الانسان د پاره دا ټول مجموعه جمله دا به یو صفت شي د متقی د پاره حاصل ما ایمان بالغیب ایمان کم هغه د هدایت غوندې ډیر لوی تفصیل دی او ډیر عظیم لفظ دی ښه لغت کم ما
مشهوره معنی تصدیق دے. شریعت کے معنی اصطلاح شرعی کی ایمان ست ہوئی. اکثر و شراح ہو تو بخاری انت ذکر کرے کتاب الایمان کی ادو تلن داو رہے چکل ایمان سے لکے بے راشی نو دغا مومن بہی بیدا ما بعد چاگین تعبیر کی گی پو شعبو دا ایمان باندے او چکل سے لکے لام راشی داو پا مانا دا تصدیق وی مانا لغوی او کلا مانا لغوی با متضمن وی مانا شرعی دا پارا دل تو صرف دا غم ریاد کھا دا سلک بے راغ لنا دا ما بعد با مؤمن بھی وی آداب دا ایمان دا شعبوں نے یو شعبہ ذکر گیا. دا حدیث چی الایمان و بزع و سبعون شعبان مدقی وجہ نے چی اسا ایمان زو شعب شخ و مرکب شکنہ نو عدد کے بیا شعبے دا ایمان آگے تفصیل سر بیا ذکر کری دی چہ حدیث کے خود اگر اجمالی روڑو امام بخاری کتاب الایمان کے بیا آریو شعبے دا پار خپل خپل عنوان لگو لے دی چونکہ دا آگے شرط دیر سخت دے پا دے وجہ دا مسئلے تفصیل سر نہ دا بیان کری دا حدیث اوپرانا کی امام بے عقیر رحم اللہ جیسے نورم ڈیر سے خدا کتاب دے باپ کی ڈیر مشہور دے کہ شعب الایمان کی ڈیر نکل شوی دی ددی حدیث تفسیر الایمان و بزع و سبعون شعبہ ایمان سد پاس اویا سانگے دے دا سد پاس اویا سانگی کمی کمی دی دا یو عالم وہ شوافعو کی حلیمی و تویخ آقا دے باندے کتابو لیکو او دے وضاحتو کو چھ دا وہ او یا شعبی دی دا غی بیزا تفسیرو مسرو شو او پورا تفصیل دے ذکر کا پا کتاب کے درے جند کے چاپ شوے دے چھ دا دا ایمان یو شعبہ دا دا اول توحید ذکر کردے دے دا دا ایمان اول شعبہ دا دا تون اہم شعبہ دا او قرآن کے دے آیتونوں کی ذکر دا او پا حدیثوں کے فلان کے حدیث دے دا اول شعبہ دا دویم شعبہ دا فلان کے دا دریم شعبہ فلان کے دا ایمان بالقرآن ایمان بالرسالہ دا ٹھوڑ دا پدی طریقہ ذکر کری ہے او دا وقت یادیو ماحول مناسبت سرخ دا کی گی دا احوال یوشان نہیں کنا نو بعضی اوقات دا سی چھ بس استاذ ہوئے حدیث تے شاگرد دا تپوز نکی کہ جی دا کم زیادے او دا دے سند صحیح دے او کو خطا دے بس پاگا استاذ باندے اعتماد ہوئی کل ماحول ٹول دا سی جوڑ ہوئی نو دا دا حلیمی دا وقت ماحول دا سے ہو نو بس ذکر کری چھ دا فلان کے شعبہ دا ایمان داو فلان کی آیت کے داو فلان کی حدیث تے نور ند حدیث سند ذکر کرو نی کتاب ذکر کر دے دا سے دا او یا وڑا شعبے پا دا غیر طریقہ بان ذکر کری دے خیستہ کتاب دے خو نقصان پا کتابہ دے